बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर उम्मीद है कि तासो टोल बखैर ननने द मोस्ट important topic is blood transfusions in ABO and RH blood group system. So blood transfusion in ABO system, blood transfusion څه ته وایي BT mean blood transfusion دی ته وایي چې کله زمونږ سره دی ډونر بل زمونږ سره دی ریسیپینټ یو دی ریسیپینټ یو دی ډونر څه ته وایي چې څوک بلډ ورکوي ریسیپینټ چا ته وایي چې څوک بلډ اخلي دا زمونږ سره دی یو ډونر او یو دی ریسیپینټ ډونر بلډ ورکوونکی ریسیپینټ بلډ اخیستونکی نو چې کله بلډ ورکوونکی چاله بلډ ورکي بلډ اخیستونکي له دوی ته وایي بلډ transfusion the transferring a blood from one person to another یا mean the transferring a blood from donor to recipient چې کله donor recipient له بلډ ورکي نو دې ته زموږ سره بلډ transfusions وایي During blood transfusion, infectious disease such as AIDS, hepatitis B and C can also pass from the donor to recipient. Infectious disease څه ته وایي infectious disease هغه ته وایي چې هغه د بیکټیریا فنجای یا د وایرس ته وجه راغلی نو دې ته زموږ سره انفیکټوس ډیزیز وایي نو که بلډ ټرانسفرینګ یو کس کوي نو ډونر له به پکار وي چې په ده کې به انفیکټوس ډیزیزز نه وي دی به سکرینینګ کوي ټیسټ به کوي د ټیسټ دپاره چې دی ټیسټ وکړي پته ولګي انفیکټوس ډیزیز پکې نشته نو دی به اوس بلډ ټرانسفیوژن شي کولی That's why او که لیټ سپوز پرې کې انفیکټوس ډیزیز یو دی بلډ ورکي نو څه چل به کېږي دا انفیکټوس ډیزیز به د ډونر نه چاته ځي د ډونر به نه به ریسیپینټ ته ځي نو بیا به زموږ سره څه پرابلم اکر کېږي نو د دې پرابلم د بچ کېدو نه به اوله دې لپاره څه کوي سکرینینګ ټیسټ به کوي That's why strict screening of donor blood is done before the transfusion نو دا پکار دی دا خبره ضروری ده چې د بلډ ټرانسفیوژن نه مخکې به څه کېږي سټریکټ سکرینینګ به کېږي مطلب ټیسټ به ضرور کېږي چې ټیسټ وکړي انفیکټوس ډیزیز معلوم شي نو دې نه بلډ به څه کوي بعد به بلډ ټرانسفیوژن کوي Before blood transfusion, it is checked that both the donor and recipient have same blood groups. بله خبره دا ده چې د ټرانسفیوژن نه مخکې د بلډ ټرانسفر کېدو نه مخکې دا چې کول پکار دی چې د ډونر او د ریسیپینټ بلډ ګروپ به څه وي سیم وي لیټ سپوز که د ډونر بلډ ګروپ A وي نو د ریسیپینټ هم A پکار ده او که د ډونر B ده د ریسیپینټ هم B پکار ده نو دا ضرور چې کول پکار دی چې د ډونر او د ریسیپینټ بلډ ګروپ څه وي سیم وي If a person with blood group A receive blood group B, the B antibodies present in recipient blood will at once recognize the antigen B present on the RBC of donated blood. Let's suppose دا زمونږ سره person A او دا دی زمونږ سره person B. مونږ وی چې د blood group A دی او لیټ سپوز د بلډ ګروپ دی دا مونږ چیک نه کوو چې د دې سیم دی او مونږ وایو چې بلډ ټرانسفیوژن وسي نو د ده باندې انټیجن A دی او انټیباډي پې څه ده B ده او په ده باندې څه دی په ده باندې انټیباډي انټیجن B ده او انټیباډي پې A ده اوس که دا A B له بلډ ورکړي نو څه چل به کېږي په ده باندې د چا خلاف انټیباډي موجوده ده د B خلاف انټیباډي موجوده ده نو اوس به دا دواړه یو بل څه کویګولیټ کوي او چې کویګولیټ کوي نو په بلډ ټرانسفیوژن چې به پرابلم اکر کېږي او بلډ ټرانسفیوژن چې و هم شي نو په دې کې چې کم ویسلز دي په دې ویسل کې به کویګولیشن اف بلډ اکر کېږي مطلب بلډ به لوټي کېږي او چې لوټي شي نو زموږ سره به بلډ د ویسل نه په اسانه باندې نه پاس کېږي نو لیټ سپوز که A بلډ ګروپ له B والا بلډ ورکوي یا B له A ورکوي نو که A له لیټ سپوز B ورکوي نو په A باندې انټیباډي د چا خلاف موجوده ده د B نو که A له موږ د B بلډ ګروپ ورکو نو په A کې به د چا خلاف ریسپانس دی د B خلاف ریسپانس دی نو دا دواړه کې به کویګولیشن اکر شي او په ویسلز کې به بلډ نه پاس کېږي سو Another topic, the B antibodies of recipient will react with B antigen. نو دا خبره موږ وکړه چې په A بلډ ګروپ باندې B antibodies موجوده ده نو د ریسیپینټ د B انټیجن خلاف به څه کېږي دی به زموږ سره against به ډیفنس پیش کوي او چې ډیفنس پیش کوي نو کویګولیشن به اخر کېږي د کویګولیټډ بلډ بلاکس د فلو اف بلډ تھرو د بلډ ویسل نو چې کوم کویګولیټډ بلډ دا نو دا به زموږ سره په بلډ ویسل کې فلو اف بلډ څه کېږي سټاپ کېږي د سیم از ټرو فار ا پرسن with blood group B transfused with blood group A اوس که لیټ سپوز دا زموږ سره B دی او دا زموږ سره لیټ سپوز A دی
په د باندې زمونږ سره انټیجن A ده، انټیباډي پی بی ده، او په د باندې انټیجن B دی او انټیباډي پی A دی. اوس که لیټ سپوز بی بلډ ګروپ چاله ورکی A له ورکی، نو په بی باندې انټیباډي د چا خلاف موجوده ده؟ د A. یا لیټ سپوز په A باندې انټیباډي د چا خلاف موجوده ده؟ د بی. نو که اوس بی A له بلډ ګروپ ورکی نو څه چل به کېږي؟ دواړه یو بل انټیباډي اگینست یو چې اگینست نو کویګولیشن به کېږي، او چې کویګولیشن اکر شي نو په بلډ ویسل کې به بلډ په اسانه باندې نه پاس کېږي. سو antibodies present in recipient blood will coagulate with RBC having antigen of A donated blood. نو دغه خبره موږ وکړه که A ډونیټډ بلډ دی او د بی له وینه ورکوي، نو د بی کې د چا خلاف انټیباډي موجوده ده؟ د A خلاف انټیباډي موجوده ده. نو کویګولیشن به اگر کېږي، او چې کویګولیشن اگر کېږي نو څه چل به کېږي؟ زمونږ سره په بلډ ویسل کې به بلډ نه پاس کېږي. A person with blood group AB accept all types of blood. اوس زمونږ سره دا لیټ سپوز پرسن AB دی، په AB باندې انټیجن A ده، انټیجن A او B دواړه په پیژني، انټیباډي پې نشته. نو چې انټیباډي پې نشته نو څه چل به کېږي؟ دله چې کم بلډ ورکې هم نو دی به اخلي، ولې چې په ده باندې د یو بلډ ګروپ خلاف هم انټیباډي نشته. سو AB is the universal څه شی؟ universal acceptor. د هر چا نه وینه اخیستی شي. A person with blood group O can only be given the blood group O because the blood group O is anti-A as well as anti-B. اوس دا زمونږ سره بلډ ګروپ O ده، په دې باندې انټیجن نشته خو انټیباډي سپیسري انټیباډي پې A هم ده او B هم ده. اوس به دله نه د A وینه شي ورکول، نه وله د B شي ورکولی. په انټیباډي A او انټیباډي B پې موجود ده، نو نه وله A بلډ ګروپ ورکولی شي، نه B، او نه وله A B ورکولی شي، ولې چې د دواړو خلاف پې ریسپانس موجود دی. نو دله به صرف څوک ورکې؟ دله به O blood group working. Got it? A person with blood group O can only be given the blood group O because the blood group O has anti-A as well as anti-B antibodies. RH blood group system है. This system was discovered by Carl Landsteiner in 1930s. په 1930s کې کیرل لینډسټینر دا بلډ څه کله ډسکور کله. This system is based on the presence or absence of an antigen called RH vector or RH antigen first discovered in rhesus monkey. دا زمونږ سره د څه په بیس بلډ ډیوایډ کوو چې په چا باندې RH فیکټر شته یا RH انټیجن پې شته او په چا نشته. چې په چا باندې وي هغه ته به موږ پازیټیو وایو، چې په چا باندې نه وي هغه ته مونږ نیګیټیو باندې وایو. د دې لپاره زمونږ سره کیپیټل ډي استعمالیږي او سمال ډي چې نه وي. نو لیټ سپوز دا بلډ ګروپ دی، په ده باندې انټیجن A ده، انټیباډي پی بی ده او ډي پې سره پریزنټ دی، RH پې پریزنټ دی، نو دې بلډ ګروپ ته وایي A پازیټیو بلډ ګروپ. مونږ چې وایو چې A پازیټیو بلډ ګروپ، نو A پازیټیو بلډ ګروپ مطلب دا دی چې په ده انټیجن A ده، انټیباډي پی بی ده او RH فیکټر پې پریزنټ دی. اوس که دا RH فیکټر پې پریزنټ نه وي نو بیا به کم ګروپ وي؟ A نیګیټیو. دغه شان دا زمونږ سره B دپاره دی، نو په ده باندې انټیجن B ده، انټیباډي پې A ده او RH فیکټر پې پریزنټ دی، دا زمونږ سره B پازیټیو ده. او لیټ سپوز که RH دا ترې لرې شي نو بیا به زمونږ سره B نیګیټیو شي. داسې زمونږ سره دا AB بلډ دی، په ده باندې انټیجن A دی، انټیجن B پې دی، انټیباډي پې نشته او لیټ سپوز RH فیکټر پې پریزنټ دی. نو چې RH فیکټر پې پریزنټ دی دا شوه AB پازیټیو، اینډ چې نه پې پریزنټ نو دا شوه AB نیګیټیو. دا شان دا زمونږ سره O بلډ ګروپ دی، په ده باندې انټیجن نشته، انټیباډي پې AB دي. که RH بلډ که RH پې و نو بیا زمونږ سره O پازیټیو ده، او که RH پې نه و نو O نیګیټیو ده. سو بلډ ټرانسفیوژن ان RH سیسټم. اوس RH سیسټم کې به بلډ ټرانسفیوژن څنګه کېږي؟ RH پازیټیو بلډ ګروپ can be transfused دا can دی. RH blood group can be transfused to RH positive recipient, both have RH antigen. اوس زمونږ سره لیټ سپوز دا A blood group دی او دا A دی، دا زمونږ سره A پازیټیو دی او دا هم A پازیټیو دی، نو A پازیټیو له بلډ ورکولی شي، ولې چې په ده باندې هم RH فیکټر دی او په ده باندې هم RH فیکټر دی. نو فرست پوینټ دا شو چې RH پازیټیو فیکټر بل RH پازیټیو فیکټر لا وینه بلډ ورکولی شي. سیکنډ نمبر
Similarly, the RH blood group can be negative blood group can be given to the RH negative donor. اوس چې د RH په چا نشته او په بل هم نشته، په ډونر هم نشته، په ریسیپینټ هم نشته، نو دا دواړه یو بل بلډ ورکولی شي. If an RH negative person receives RH positive blood، اوس که لیټ سپوز دا زمونږ سره دی RH positive په ده باندې AB لیټس اپ A پازیټیو دی، دا زمونږ سره A نیګیټیو دی، په ده باندې RH پازیټیو شته، RH پې شته او په ده باندې RH نشته. اوس که دی دې له بلډ ورکړي نو څه چل به کېږي؟ نو بیا به زمونږ سره if an RH negative person receive RH positive blood، که RH negative RH positive blood والی he will get RH antigen. نو په ده کې دا دواړه بلډ گروپ دي، نو په ده کې RH نیګیټیو په ده RH نشته، A نیګیټیو دی، دا A پازیټیو دی. نو اوس به په ده کې څه پیدا شي؟ RH انټیجن به پکې پیدا شي، او چې RH انټیجن پکې پیدا شو نو his blood will produce anti-RH antibodies. نو اوس به دی د RH خلاف انټیباډي پروډیوس شي against RH antigen and it will result in coagulation. اوس په ده کې لیٹ سپوز A پازیټیو A نیګیټیو له بلډ ورکا، په A پازیټیو باندې RH فیکټر پریزنټ دی، په A نیګیټیو RH فیکټر نشته. اوس که لیٹ سپوز A پازیټیو A نیګیټیو له بلډ ورکي نو په ده خو نیګیټیو نشته، نو انټیجن به پکې RH اکټیو شي، او چې انټیجن RH پکې اکټیو شي نو انټیباډیز به د RH پازیټیو خلاف څه شي؟ د RH نیګیټیو خلاف به انټیباډي پیدا شي، او چې انټیباډي پیدا شي نو په خپل بلډ کې به څه اکر شي؟ کویګولیشن به اکر شي. بټ ان RH پازیټیو کین پرسن RH positive person can receive RH negative blood. اوس دا زمونږ سره دی RH A negative دی او دا زمونږ سره دی A positive. په ده باندې RH فیکټر شته او په ده باندې RH فیکټر نشته. اوس که دی دله بلډ ورکړي نو په ده خو الریډي RH شته، نو A negative A positive له بلډ ورکولی شي. مطلب دا شو چې RH negative RH positive له بلډ ورکولی شي وایل RH positive RH negative له بلډ نشي ورکولی. People who have AB positive blood group are universal recipient. اوس چې کوم AB blood group دی نو دا universal recipient دی د هر blood group اغستی شي. A اغستی شي، B اغستی شي، AB اغستی شي او O هم اغستی شي. Because they do not have antibodies. په ده باندې antibodies نشته، نو چې antibodies پې نشته نو چې کوم blood group ورځي نو ده کې adjust کېدی شي. Got it? People who have O negative blood group are universal donor. اوس چې د چا O negative blood group ده نو دی universal donor له دی هر سړي د وینه شي ورکولی. They can donate blood to people who AB or O blood because they do not have A or B antigen. اوس په ده باندې انټیجن نشته، نو چې انټیجن نشته نو بلډ ګروپ هر یو له بلډ ګروپ O بلډ ګروپ هر یو له بلډ ګروپ ورکولی شي. نو کوېسچن کې دا راتلی شي So which blood group is universal recipient? So AB positive blood group is universal recipient while O negative blood group is universal donor. Recipient blood group let's A لا څوک وینه شي ورکولی AO، B له څوک ورکولی شي BO، AB له څوک شي ورکولی AB and O له څوک وینه شي ورکولی O only. او RH positive له RH positive RH negative blood شي ورکولی او RH negative له صرف RH negative blood شي ورکولی. امید دی چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ، کمنټ باکس کې کوېسچن هم کولی شئ، چینل سبسکرایب کړئ او د ټلۍ نشان ووهئ دې لپاره چې زمونږ نوي ویډیو زر تر زره تاسو ته در ورسي. تھینک یو اینڈ گڈ بای.